इमरान खान पार्टी के कमो कमो कसानो इस्तीफा वर्कला द पार्टी कमो कसानो प्रेखवाला नो द टोल मालूमात से शेयर काम दस से कसानो द पार्टी प्रेखवाला द पार्टी जोड़ा शव्य दो कसानो पा वाजा बंदे वा दो कसानो र जोड़ा कड़ी वा द इमरान खान सरा उदा द इमरान खान खास कसान वो चे दागा पार्टी पे चले दा चे दा कमो कसानो प्रेखवाला नो द टोल मालूमात से शेयर काम तो हम द वीडियो आखिर पूरे उगरे ओमक की शेयर हम के स्टोलो ता वरसीगी ډیر 23 تاریخ چې کوم پرون نوغه د پی ټی ای پارټي لپاره عمران خان لپاره یو بلیک ډی وګرځیدا نو راځي چې دا نمونه وکړو چې کوم کسانو د پارټي پریخوله او په څه وجه باندې پریخوله دا ټول ډیسکشن اسره وکړو. ها دا مسارت چیما اینڈ جمشید چیما چې دا هزبند وایف تی مطلب خواوند خزر اسره او دا د پارټي پریخوله او دا څوک دي دا د عمران خان دومره کلوز کسان دي دومره کلوز دي په پارټي کې چې کله عمران خان گرفتار شو نو عمران خان له نیب دا اجازه ترکو چې تب پارټي کې دی یو کسره رابطه وکا نو عمران خان چې کوم دی د مسرت چیما او د جمشید چیما ته کال وکړو او دغه سره رابطه وکړه دغه نه معلومیږي چې دا د عمران خان ډیر نږدې او ډیر داسې کسان دي چې عمران خان په ډیر اعتبار کوي او دا د عمران خان هغه کسان دي چې عمران خان وې دغه سره په یو طالب باندې روټي خوړله په یو درستخان وې ناست وو او چې څه مشوره وې وه څه قسم خبره وې نو دا عمران خان او دغو کسانو وې سره ډسکش کوله په خپلو کې او دا وې اني ټایم چې کوم دی دا وې سره موجود وو. ها بیا چې کوم دی دغه شان دی شیرین مزاری شیرین مزاری هم د پارټي پر خو چې شیرین مزاری دا یو داسې وزیر و په دغه پارټي کې دی یو عمران خان خاص داسې کس و چې عمران خان هر قسم معلومات چې کوم دي دغه سره شیر کول او ټول مشورې وي دغه سره کولې او دا ولې دغه پارټي پر خوله دغه په دوا جواب باندې پر خوله چې دغه 15 پرې گرفتار شو نو دغه یو ویل چې زه بار بار گرفتار کیږم او دغه سره چې کوم دی مافي ملتا ډېر ټینشن جوړیږي او ډېر خفګان مو من خپل بچی ګران دي زنه غاړم چې ما بچو ته ټینشن جوړ شي مافي ملتا ټینشن جوړ شي او دغه خاون هم مرشه وي نو دغه تا ډېر ځا ټینشن د خپل فیملی طرفه نو په دغه وجه باندې دغه دغه پارټي چې کوم دی پرې خو لزکه چې دا کله گرفتار شو نو دغه پته نشته چې چا دغه ویډیو وایر کړل یا دغه بچو ته ولاګل چې هغه ویډیو کې دغه رقم ته شو دوت شوی وو نو هغه دغه لور چې کوم هغه ویډیو وکتل نو هغه ذهني ټارچ و هغه بیمار شو وغه ووز هم بیمار او په خپل حالاتو کې سینو نو شیرین مزاری دغه وجنه د پارټي پر خوله پارټي نه بلکې مکمل سیاست پر خولو اعلان یو کړو چې زه مکمل سیاست لا استعفا ورکوم او استعفا ورکړل زه نور سیاست کې کار نه لرم سیاست سره ما هیڅ قسم ته تعلق نشته نو دغه شیرین مزاری په دا وجه باندې د سیاست پر خو مکمل سیاست یو پارټي نه مکمل سیاست چې زه بار بار گرفتار کیږم و ما به چې بیماران شول ما گرفتارې په وجه ما فیملی ټوله د غشان د پریشانی کې په ټینشن کې نه دغه وجه نه مکمل سیاست پرګرام خبیا د غشان دی د عمران خان خاص کسان فیاض الحسن چوهان او شم محمود قریشی چې د عمران خان هغه کسان دی هغه کسان چې د عمران خان ډیر کلوز ملګری ډیر خاص کسان په دا پارټي کې چې د عمران خان غونډه پارټي په دغه باندې روانه و په دغه پورې دغه پارټي چې کوم ده کامیابی طرف ته روانه و او دا پارټي په ډېر مضبوطه و نو دغه کسانو هم استعفا ورکړل او دا پارټي پرې خوله کې دی شي چې داسې وخت راشي چې پی ټی آی پارټي کې صرف یو عمران خان پاتې شي ټول استعفاګانې ورکړي او دغه استعفاګانې څه ورکړلې دغه باندې پریشر و د عمران خان وینا په دغه باندې پریشر و او دا نور چې کوم دی تنګ شول څه چې دغه بار بار گرفتار کول او دغه شان دی دغه بیزتی وی کې دا ځکه چې کته سو سوچو کې د شهریار افریدی چې کومه کور ولا وا کومه خزه وا وای وای وا هغه هم گرفتار شو نو دوه هم په دا وډر شول چیرې اسنه چې موږ هم دغه شان د کار وشي نو دغه واجنه دغه دغه پارټي څخه چې مکمل سیاست پر خو دوی چیر نور موږ په سیاست کې کار بالکل نه لرو او عمران خان هم دومره غټ افسالا او دومره غټ افسالې ولا خاوند عمران خان چې هغه څه خبره وکړه هغه خبره وکړه چې یارې په دوه کسانو باندې پریشر ده د پریشر دی واجنې د پارټي پرې خوره تاسو ټولو ته ریکوست ته برای مهرباني چې دوه کسانو ته رات بدمای یو اته پسې په کمنټونو کې یا په سوشل میډیا باندې ګډ وډ بیانات سم ما یو ما شیر کاوه و دوه خلاف هیڅ قسم چې غلط غلط کمنټ
یا نور څه دغه شاندې غلط خبرې په سوشل میډیا شیر نکو بچې دغه پارٹی پر خو لا نو دغه زړه نه نو پرې کې دغه دغه وجه نه پرې خو چې په دغه باندې پرېشر و دې پرېشر دې وجه نه پرې خو لا نو زه په نیم خپا او که څوک هم د مو پارٹی پرې دی د پرېشر دې وجه نه مې تر په اجازه ته پرې دی نو عمران خان په کې چې ډېر غټه افسره والا خوند دې ډېر یو غټه افسره والا مالک چې هغه د خبره وکړه چې بعد پسې مې یو چې څوک هم د مو پارٹی پرې دی په هغه باندې پرېشر وي نو په هغه پسې ګډ وډ خبره ما کوم نو الله دې وکړي چې موږ ملک هغه لیډر راشي چې کم لیډر د اسلام لپاره وي خاص کر او د ملک دغه خاورې او دغه قوم لپاره دغه عوامو لپاره وي نو ملګرو دغه شارټ معلومات مې سره شیر کول امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښ شوی وي نور چې چرته هم مې الله خوشاله او آباد لره ډیره مننه والسلام.